هغه صحابي چې دغه حدیث شریف روایت کوي وای ټول خلق ماړسوه او خرما د هغه پټو څخه د ډیروالي په سبب هغه قسم تویدل. دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د معجزو څخه یوه معجزه وه چې د خندق د کیندلو په وخت کې ښکاره سوه. او تر دغه معجزو لو معجزه هغه وه چې امام بخاری رحمه الله یې د جابر رضی الله تعالی عنه څخه روایتوي. جابر رضی الله تعالی عنه وایي موږ د خندق په ورځ خندق کیندی چې اولو او سخته ډبره په مخه راغله. خلق ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغله او ویل یا رسول الله په خندق کې یوه لو او سخته ډبره په مخه راغله چې موږ یې نسو ماتولی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ویل زه ورکښته کیږم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ور ولاړ سو او پر نس یې د لوږې څخه ډبرې تړلی وې. موږ هم درې ورځې د شي څکنه وکړې. رسول الله صلی الله علیه وسلم کولنګ واخیستی او ډبره یې په ووهل. هغه داسې سوه لکه ریګ چې سره تویده. د براء ابن عازب رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی وایي د خندق د کیندلو په وخت کې د خندق په یوه حصه کې یوه لو ډبره په مخه راغله چې په کولنګانو هیڅ نه ماتېده. نو موږ و رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د دغه ډبرې شکایت وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم راغلی او کولنګ یې واخیستی ویل بسم الله او ډبرې ته یې یو کولنګ ورسره کړي او ویل الله اکبر د شام کلی راکړه سوې په والله دغه اوس زه د شام وسرو قصرو ته ګورم. بیا یې دوهم کولنګ ورسره کړي ډبره یو څه ماته سوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وویل الله اکبر فارس راکړه سو په والله زه د مداین سپین قصرونه دغه اوس وینم. بیا یې درېیم کولنګ و ډبرې ته ورسره کړي ویل بسم الله پاته ډبره ټوله ماته سوه. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل الله اکبر د یمن کلی راکړه سوې په والله زه د صنعا دروازې دغه اوس دغه زما د ځای څخه وینم. د دغه حدیث شریف روایت امام نسائی او امام احمد کوي. ابن اسحاق رحمه الله وایي اوس چې د کوپارو لشکر کرار کرار مدینې منورې ته ورنږدې کیږي او هلته اصحاب کرام د خندق پر کیندلو تلوار کوي چې بیا په خندق کې یوه لو او سخته ډبره پیدا سوه چې د خندق په دغه حصه کې سلمان فارسي رضی الله تعالی عنه او د ده ملګرو کار کاوه. دغه ډبره په اوسپنو په کولنګانو ووهل. هر څه یې په وکړه ډبره نه ماتېږي. کولنګان پر مات سوه خو ډبره نه ماتېږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورغله ویل یا رسول الله په خندق کې ډیره لو او سخته ډبره ده چې هیڅ نه ماتېږي او نه خیږي او دغه ځای دغسې هم نسو پرېښولی ځکه که په خندق کې یو ځای ونه کیندل سي هغه به د کفارو دپاره پل وي او پر راتېریږي به. نو مجبوره دي چې ټول خندق وکیني. نو ځکه و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورغله او شکایت ورته کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی سره ورغلی او هغه موجود اصحاب کرام هم ټوله د ډبرې پر شاوخوا سره راټول سوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم کولنګ واخیستی او ډبره په ډیر قوت سره ووهل. د وهلو د شدت څخه ډبرې روښنایي وکړه. دونه لمبه یا رڼا وه چې دغه ځای ټول پر روښانه سو. د دغه نور یا رڼا په لیدلو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم نارې کړه الله اکبر. دوهم وار یې بیا ډبره ووهل. ډبرې بیا لمبه یا روښنایي وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا نارې کړه الله اکبر. دریم وار یې بیا ډبره ووهل. ډبرې بیا لمبه وکړه او ټوک ټوک سوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا نارې کړه الله اکبر. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خندق څخه راپورته سو اصحاب کرامو پوښتنه وکړه ویل یا رسول الله دغه روښنایي د څه شي وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل آیا دغه روښنایي مو ولیده؟ دوی ویل هو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل کم وخت چې مې اول وار ډبره ووهل د شام ملکونه مې د مسلمانانو په حکم کې ولیده. کم وخت چې مې دوهم وار ډبره ووهل د فارس ښارونه مې د مسلمانانو په حکم کې ولیده او دریم وار چې مې ډبره ووهل یمن مې د مسلمانانو په حکم او لاس کې ولیدی. اصحاب کرام په تعجب کې سوه. اوس دوی محاصره دي په بیره او خطر کې دي.
هغه احزاب او د کفارو مختلف لشکری ورته را رهیدي، او رسول الله صلى الله عليه وسلم په دغه حال کې د فارس او روم په فتح کولو زیری ورکوي، چې د هغه وخت د مځکې پر مخ هغه دوې لوی پاچاهۍ او لوی مملکتونه دي. ورونو، د یرموک جنگ د هجرت په 14 کال کې و، یعنی د خندق تر غزا نه کاله وروسته، چې په هغه جنگ کې روم ته شکست ورکول سو او شام مسلمانانو فتح کړي. او د قادسیه جنگ د هجرت په 15 کال کې و، یعنی د خندق تر غزا 10 کاله وروسته، چې په هغه جنگ کې عراق فتح سو او د فارس نور ملکونه پرلپسې فتح کېده. په 10 کلو کې دغه حالت پیښ سو چې فارس او روم شکست خوري او مسلمانان پر کامیابه کیږي. چا دا فکر کاوه او د چا دا امید و؟ اوس په خپله مسلمانان محاصره دي او د خندق تر شا ځانونه ساتي، مگر د الله جل جلاله په اراده مسلمانانو په 10 کلو کې د دنیا دوې لوی پاچاهۍ ماتې کړې، د هغو ملکونه او ښارونه یې فتح کړه. دا د ایمان برکت دی. ایمان چې په زړو کې قرار ونیسي او ټینګ سي، ناممکنه کارونه ممکن سي. کم مسلمانان چې دلته په دغه خندق کې موجود و، د هغو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه زیری و زړو ته ولویده او وی منل. مگر کم منافقان چې موجود و، هغو به په خپل مابین کې سره خندل او ویل به چې دا والله عجبه خبره ده، اوس په موږ کې داسې څوک نسته چې خپل انساني ضرورت ته دې په فارغه زړه سره ولاړ سي، بیریږي او د بیرې څخه د خپل حاجت دپاره نسي تلای. او دی یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم د روم او فارس د فتح کولو زیری راکوي. نو به دغه منافقانو یو د بله سره ویل، ما وعدنا الله ورسوله الا غرورا. دا غرور دی، دی په خپله محاصره دی او مغروره دی، ګمان کوي چې دی به پر ټوله دنیا مسلط سي. الله عز وجل د دغه منافقانو خبرې په هغه آیات شریف سره ورد کړي چې لږ وروسته به تلاوت سي. مسلمانان د خندق د کیندلو په کار پرله پسې مشغوله وه. ټوله ورځ به کیندل کول او د شپې به خپلو کورو ته تله، تر څو چې د خندق کیندل د هغه خپلې نقشې سره برابر د مخه تر دې چې د کفارو لشکر و مدینې منورې ته ورسېږي پای ته ورسېدی. وروسته د مکې مکرمې د مشرکانو لشکر چې 4000 نفره و، د ابو سفیان په مشرۍ را ورسېدی، او د مدینې منورې د شمال غرب په طرف کې یې په یوه ځای کې واړول چې مجمع الاسیال ورته ویل کېده. او بیا د غطفان قبیلې او اهل نجد چې 6000 نفره وه را ورسېده، چې د احد د غره و شرقي طرف ته یې واړول، لکه څرنګه چې الله عز وجل د سورة الاحزاب په 10 نمبر آیات کې فرمایي، اذ جاءوكم من فوقكم ومن اسفل منكم، یعنی کم وخت چې تاسو ته د کفارو لشکرې د لوړ او کښته طرفه راغلې. د کفارو لشکرې خو دا دې را ورسېدې، د مسلمانانو و دوو طرفو ته یې واړول، نو څه پېښ شوه؟ الله عز وجل د مؤمنانو په باره کې فرمایي، ولما راى المؤمنون الاحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ايمانا وتسليما. يعني كم وخت مؤمنانو د کفارو لشکري ولیدل، نو مؤمنانو وویل دا هغه شی دی چې زمر سره الله او د هغه رسول وعده کړی و، یعنی د نصرت، او الله او رسول الله خپل وعده پرشتا سره ویلې ده. نو دغه د کفارو د لشکرو راتګ و مؤمنانو ته بل شی نکي ورزیات مگر ایمان، او الله جل جلاله ته تسلیمه ده. مگر منافقانو او هغه ضعیف النفس مسلمانانو ته د دغه لشکرو په لیدلو سره څه پېښ شوه؟ وارخطا سوه، زړونه یې ولویده، بیره پر غالبه سوه. الله عز وجل فرمایي، وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. أو كم وقت منافقان دغل شكري ولده، نو ابن أبي أو ابن قيشر أو هغ كسانو شبزلوك يد نفاق مرض وويل، زمجتر الله أو رسول الله دفارس روم
او یمن په فتح کېدو وعده نه ده کړې مګر په غرور او خطا ایستلو سره. حضرت شاه صاحب